شفي ولا جرا اغه چراشي ګوره تا د دوی نه میوالي داسي یو شي کې نفرت هم راځي حدیثونه به نصر ویایو دا حدیثونه ترجمه ولې غلط کیږي کله کې دوی هغه غاټ عالم چې دی اڅنه میګه تور پرګی تا وانت خيستا پرګی تړي هډه صد خخ کوله غږیږي نو میرا خایا دا غا دوی عالم چې فتویګانی چې ور کوي څنګه میګي دیالیم پټواګانی واغ چې ویلې و چې خکانی ته پوسونه راغلی دی یار اوس به ته پیژنې ته د منفی تبلیغاتو نه پیژنې زپو وای وای اماسی اماسی صاحب ګور اماسی صاحب چې کله د قران ترجمه کوي شته وای ته اماسی خو لیوانای دا لیوانای دا ګور د قران وای نه دي سوای د دې کتابونو مناخلي ولا کې علی ما قسم ده کې ما په عمر نو مون اورې دی خو رحمت الله علیه په پلان کې کتاب دی کتاب بیا یو خروار نومي چې لکه وو شپه ولا جان ته ودرېګا خبر نه ولې پارونی آیتونه وای آیتونه ما دې پګړی مثال بدل کنه مات وګړي خدانا خدای خدای تا ته تاره کم دی نوی ته خواله روخ طالب وخت خدای بیا سم د طالب دي ژوندای وي دای تا وان تا ایتا وان تا وطن ماینه طالب چوي کنه او تعلیم ماینه طالب وطن ماین طالب ایتا و نه دوا مان لونګی دی نورم زیاته وخې سر سترګې مې دی قربان شم خبر نست منګل محترمه دا خبر نست وا تا باندې اوس پاتې راغله تاسو بیا تاسو مې نه جار دی سم تاسو بیا ګوره تا طالب چې تاسو یې ځای کې زدا کړه کړی دا ته هغه طالب نه چې دالم الف لام میم نه دی مخ کې هغه ور کړی وي تو توره بوډا په راکټ لګیدلی ته صحیح طالب دی دغه شان طالبان دي ژوند دی وي پدګي غاټه واخا علم تا کا قران ترجمه کولې اخري خبره کوم الف لام میم ته مته کې لګا نه په خدای باور وکړه شپې ولا جانا ترڅو چې مدرسې قانون بدل نشي چې ترڅو دینی مدرسې کې ماشوم سهار لاړ شي 3 بجې کې امز دګار کور ته رانه شي د طالب مدرسې کې صحیح سیستم نه دی دا د توایم دې طرفدار نه يم د ماشوم لپاره باید لیلې نه په مدرسې کې باید ماشوم کور نه لاړ شي کور ته راځي د کورنۍ تربیه له مدرسې تربیه نه ډیره زیاته ځکه مهمه ده چې استاد هر څومره مهربان شي د مور او پلار شفقت او مهرباني ته د مهرباني نشي رسیدلای چې هر څومره مهرباني بیا ګوره ته ګوره ته معنی نو ګوره ګولا خبره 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 مې ساتو نه رسیدل خبره مې ساتو نه رسیدل کله چی وای کله چی وای کله وای دا سره بلاک لری کا دا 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 ول دا مې دا دا مې بند کړه شپه ما باندې کا واخ ما په ځای کا دغه دمر واخ نه راغله خیر دوی خوشاله زنده باد پاکستان دیم زنده بس ایدا او خبره ته خوشاله شپه ګوره پرون ابل اوراز تاسو په سوشل میډیا یو ویډیو لیدلی وی نمونه نه اخلم چې یو ویډیو را وتلې و چې چی شش و چی شې نه شو سیدا حقیقت ته او بل چګورا ټیکټ ما وای به تاسو نو زما کور وی خو ګوره خبره ته وشه په لګو خبره بس دا کوم ووري زیډر کی سکه ما زو ولا لغری ور سره هم زو ساغ نه مور ولا جار دي شپ ګوره شپ ولا جانا شپ ولا جانا شپ ولا جانا د تلونګي دي جار شم ګوره کا چیرته تاسو وعده کوي یا ز خپل زوی ته وعده کوم یا خپل ځان ته کوم کنه نو امام مور پلار دازي دیغه اوس و پښته کسي دا ون پښ نه داغه خده څوک دا چې ځکه ورځم صحیح ده ګوره و پښته د ندی لیدلی دای سر خیسته کتلی هر چی چې کړی دی اپی ماین شو یا په زور یا په رضا دا اوس راتلای نه کای کړی دا خواهشات زوره ورسیو خواهشات پر که خواهشات زوره ور نه وای دبه پلان نه دی وای دبه زوره ور نه وای هغه دی په فکر کوم هغه نه رسنو کې ادی کې وای په خانی کوم دولتي غټ کارمن سره هغه ادم لورم دا نو هغه سره خودی ډیر په زړه کې دا هغه نه یاف او عمومین سوی خو زړه کې کنه سره لري تضاد لري ځکه خوشحال کال سره وجنګ دل کنه اته دغه مشکلات سره خو جوړ خواهشات ډیر په زړه ورسي او غریب باندې ابل ورځ ابل د پاکستان یو مرګری په متل کا وای شیخ تر هغه شیخ چې بوټی تر لري نو دیم په ورو کې او بوټی تر لري او نو هغه ورو راغل بنچي او خوړلې اغه دا ته د خبرې په تایید باندې وای وو پښته موږ ګور کنه اغه موږ وکي متل دا وای کولاله وک خو خپل سیاله وک آفرین دغه تک ما یاد وته وو خود دغه تک غم دای چې د ګوره د ډېر شوکای واده وک ته ضرورت چې د واده کول بیا چې وک بیا بل چې و خوړې هر څه ګوره دوی وای بیا دغه دغه ته د پردې چونه یا دغه باندې صدره چول د پاره خماسي صاحب راغی د قران آیاتونه وې قران آیات به وې به قران آیات نه وې لو سره هغه آیات او حدیث نه وای هغه د ناشنا کتابونو مون اخلي کو په عربي وې والا که وې چې دا قران کې د سره غلي نو عربي وې نور خزم د عالم نه يم چې استاد ته هم دا آیات د سي وې دا آیات د سي وې زه خو په عالم نه يم دا خدام تعلیم وای خو ترجمه به څنګه کول والا که په یو کتاب کې د سره غلي ترجمه خو ته واوره وې وې مان چې آیات به وې آیات وې چې کوم حدیث خو په عربي وې ترجمه به د سي کوله چې دغه پېښې خدای چې امریکا موږ ته پری خو دي
ګوره هغه یادې وي حدیث وي دا د موږ ته داسې دغې تپاله پرېښې دي چې د سعید کاري سعید غونته کسان طب بدنامه کړي او بیا به عربي ووایي بیا به یې وویل چې هغه دغه کابل دی پوه شوې چې